السلام عليكم اول جان ورور اخي جوري خير تاتا بيت كده اخي جوري تم كوچه زم كوچه ما كمين دم را ورش ده بل چاته ده ما نست خدا پزل نه لرم نه خنه بز تور سپر دي ګورم کای چا خو خور ته کای چا بادو باد ورته وایم پختونې خنر کوچه خو یو ډوډه کړه ده خو کوپر دي کی ویلې خو مزاب دي کی اتکړې خز غلا دین کی را وستلې زوی د ماتم سم ولا کی را وستلې ده خو کورا بات ښکارا شو درته وایم چې له ما او تاسو سره دغه شی نه جوړیږي خالي اوله کوي د نست ښکاره درته وایم مخامخ هم درته وایم لیدلی مې مې خو دا چل م کوو ټولو کمنډو والا ته دا وایم او ټولو افغانانو خصوصا همجي ګفته خلکو ته دا وایم دا ځیګه خو کوره بد راته ښکاره شوي کوم رقم لکۍ ورته پکار ده لکۍ د جاپانه لکۍ ده هلته او میا د هغه را غواړي له لندر ورته وایي هغه چې ښې لکۍ پیدا کېږي څومره بد ښکاره شوي اته متره می و متره می لس متره می او ټولو ته دا لګوم یو ته نه ټولو ته دا لګوم بد ښکاری له سلطان زوی ته لګی مالګه چټلو سره څه کار ده دا ګوره خو واوره یو خو شکل دی شکل دغه یدانه معلومه یی خو جیګه او بل دې شکل دا لګی زړه انګریز او کوره بدره ته ښکاره شوی او مخه ده کا په مخه ده کنه زاله ده ملسه